السلام علیکم. امید لرم تاسو به خیر روغ جوړ به او په انفو کریټر کې زه تاسو ته هر کله وایم. راځو خپل مین ټاپک طرف ته تیر شوي چونکې زمونږ څلور کلاسز په هوم انزرټ لی آوټ اینڈ ډیزاین ټیپ باندې شو دي او یو کلاس زمونږ د ایم ایس ورډ په انټروډکشن شو دی. لیکن نننی کلاس زمونږ شپږم نمبر دی او په دې کلاس کې موږ زده کوو کمپلیټ ویو ټیپ، یعنی د ویو ټیپ په ایم ایس ورډ کې کم فنکشن دي. په نننی کلاس کې به موږ کمپلیټ ویو ټیپ زده کوو. د ویو ټیپ زده کولو لپاره که تاسو په دې چینل کې نه وئ نو پلیز دا چینل سبسکرایب کړئ او د نورو پښتنو ورونو سره هم شیر کړئ چې د نورو یعنی د نیکسټ ویډیو نوټیفیکیشن تاسو ته ضرور میلاویږي. راځو خپل ویو ټیپ ته او په ویو ټیپ کې موږ سره فرست آپشنز دی د ریبن ویو. اوکې یعنی پهله به موږ زده کوو ریډ موډ، اوکې پرنٹ لی آوټ، ویب لی آوټ اینڈ آوټلاین ډراپ. اوکې د ټولو نه پهله موږ سره د ویو آپشن یعنی د ویو ریبن مطلب دا دی چې دا کم ډاکومنټ تاسو لیکلی دی دا تاسو په کم پوزیشن کې ریډ کول غواړئ نو دلته تاسو سره ډیفرنٹ آپشنز ګوند دي. اوکې لایک د سمپل ریډ موډ به هم تاسو په پوهه شئ، یعنی دا تاسو په دې پوزیشن کې ریډ کول غواړئ. اوکې دلته تاسو نیکسټ کولی شئ، یا تاسو سمپل چې دا کم پرنٹ لی آوټ باندې کلک شو دی یا دا تاسو په دې پوزیشن کې ریډ کول غواړئ یا ویب لی آوټ پوزیشن کې. اوکې تاسو ویب لی آوټ وهئ دا به تاسو سره دې فارم ته راشي. اوکې یا دا تاسو د کشان ریډ کول غواړئ ویب لی آوټ آوټلاین اینڈ ډراپ. اوکې دا سمپل یو شان دي، د دې ډیفرنس تاسو ته ښیم. آوټلاین باندې چې تاسو کلیک کړئ دلته به دا تاسو سره دې فارم کې راشي چې تاسو چېرته هم انټر پریس کړئ یعنی یا تاسو پیراګراف ختم شوي هلته به تاسو سره یو پوینټ راشي یا به تاسو سره ډیجټس راشي. اوکې د هغې نه بعد تاسو د نیکسټ آپشن ښیم د دې ډیفرنس. اوکې اینډ ډراف کې به تاسو سره د پوینټ نه راځي او دلته چېرته چې پیج بریک شوی هلته به تاسو سره یو لاین راشي. اوکې نو دې کې صرف سمپل دا ډیفرنس دی ویب لی آوټ اوکې آوټلاین ډراپ دا ټول غټ پیجونه دي یعنی دا به ختمیږي نه تر اخره پورې څومره تاسو تللی شئ. اوکې لیکن ډیفرنس دا دی چې دا تاسو سره سمپلی دې کې تاسو سره ډیجټس یا پوینټس راځي. اوکې د انټر پریس کولو سره او دې کې تاسو سره راځي پیج چې څنګه تاسو سره ختم شي لاست کې به تاسو سره یو لاین راشي یعنی چې دلته تاسو پیج بریک شو دی یعنی ختم شو دی. اوکې دا موږ سره سمپل ویو ریبن. اوکې نیکسٹ آپشن چې کوم دی موږ سره په ویو ټیپ کې راځي لرننګ ټول. لرننګ ټول یعنی که تاسو خپل ډاکومنټ چې کوم دی آډیو فارم کې اورېدل غواړئ چې دا تاسو کریټ کړي او تاسو صرف واورئ نو هغه تاسو ویو ټیپ کې به لرننګ ټول ته لاړ شئ او هغې باندې به انټر کلیک کړئ او تاسو به سلیکټ کړئ چې کوم لیکل تاسو اورېدل غواړئ. د هغې نه بعد به تاسو ریډ لی آوټ ووهئ چې څنګه تاسو ریډ لی آوټ ووهئ دا به ریډنګ سټارټ شي. To change the way a picture fits in your document, click it and a button for layout options appears next to it. دلته نه تاسو سټاپ کولی هم شئ. اوکې او دلته نه تاسو مخکې وروسته تللی شئ. Reading is easier too in the new reading view. یعنی که تاسو خپل ډاکومنټ آډیو فارم کې اورېدل غواړئ نو هغه تاسو دلته نه کولی شئ. اوکې نیکسٹ موږ سره بیا راځي ورټیکل سلایډ. اوکې یعنی پیج موومنټ چې کوم دی تاسو په کم فارم کې موږ ورته سمپل وایو دا پیج واړوه. اوکې هغه تاسو کم فارم کې کول غواړئ نو سمپل دا اوس چې کوم دی موږ سره ورټیکل فارم کې دی او دلته نه تاسو دا پیج داسې ختمولی شئ یعنی نیکسټ پیج تاسو دلته د کشان راوستی شئ. که تاسو غواړئ چې زه د کاپۍ په شان سلایډ ټو سلایډ وکړم اوکې نو تاسو سمپل هغه دلته نه هم کولی شئ. اوکې سمپل تاسو ته ښکاري. اوکې خیال هم دی دلته تاسو د کشان هم کولی شئ سلایډ ټو سلایډ یا ورټیکل فارم. اوکې نو سمپل زه اوس ورټیکل باندې پریس کوم. نیکسٹ بیا موږ سره راځي شو. اوکې شو کې موږ سره فرست نمبر باندې راځي رولر. اوکې رولر که تاسو دلته وګورئ تاسو سره دلته کې دا رولرز ښکاري یعنی لاینز فوټ وغیره. اوکې که تاسو وایئ چې دا د زه هایټ کم نو تاسو سمپل دلته راشئ او دا انچیک کړئ نو دا به تاسو سره هایټ شي. اوکې د هغې نه بعد که تاسو وایئ چې نه دا د ما سره ښکاري نو سمپل دا چیک فیل کړئ. اوکې د هغې نه بعد ګریډ لاینز راځي. ګریډ لاینز اکثر یوز کېږي د ډایګرامز دپاره. اوکې نو تاسو سمپل په یو پیج وغیره باندې ګریډ لاین راوستل غواړئ نو هغه هم تاسو ویو ټیب نه کولی شئ یعنی سمپل
سمبل دا موږ سره ډایګرامز وغیرہ د لپاره یوز کیږي. اوکې نیکسٹ موږ سره راځي نیویګیشن پین. نیویګیشن پین اینڈ فایند دلته موږ په هوم ټیب کې ویلو یعنی که تاسو یو لفظ سرچ کول غواړئ. اوکې دلته موږ سره راځي نیویګیشن پین. اوکې دا هم اومکشن فنکشن دی لیکن دلته کې کله چې موږ په هوم کې کوو نو موږ به بار بار فایند ته تلو د هغې نه بعد به موږ هلته لفظ لیکه لیکن په نیویګیشن کې داسې نه چې تاسو څنګه دا چیک دلته کې فل کې تاسو سره به دلته یو وینډو اوپن شي. اوکې دلته تاسو څه هم لیکئ نو هغه به تاسو ته دلته کې شو کېږي او تاسو ته دوباره ویو ټیب کې نیویګیشن پین ته تلل نه دي بس صرف تاسو دلته یو ځل چیک فل کړئ دا مینیو به تاسو سره دلته کې اوپن وي. اوکې که دا تاسو خوا کول غواړئ نو سمپل دا اګین ان چیک کړئ. اوکې نیکسٹ بیا موږ سره راځي زوم. د زوم اینڈ د ویو چې کوم ریبن دی د کمپلیټ فنکشن دلته نه هم کنټرول کیږي. اوکې نیکسٹ زوم اوس ګورو. زوم کول یعنی تاسو دا څومره زوم کول غواړئ 200 کول غواړئ 175 یا د دې نه هم کم. اوکې زه سمپل 75 کوم یا د دې نه هم زه لږ راځم ښکته. اوکې تاسو دلته نه راتلی شئ ما 41 له راوسته او اوکې مې کړ نو دا ما سره دومره زوم آوټ شو. اوکې نیکسٹ که تاسو وایئ چې زه دا اګین زوم کم یعنی 200 ته یې راولم اوکې نو ما اوکې پریس کړه دا ما سره غټ شو. یا تاسو وایئ چې نارمل څومره یي یعنی 100 یي. اوکې تاسو سمپل په دې باندې کلیک کړئ دا نارمل چې کوم د ایم ایس ورډ زومینګ آپشن دی هغه راغی. صحیح شو. نیکسٹ موږ سره راځي 1 پیج ملټیپل پیج اینڈ پیج ویډ. اوکې دا هم موږ سره د دې زوم ریلیټډ دی. اوکې 1 پیج مطلب دا چې تاسو سره د کومه کمپلیټ ډسپلی ده د ایم ایس ورډ دی کې به صرف تاسو سره یو پیج راځي. دلته تاسو ته ښکاري د دې نه بره لیکل چې کوم دی هغه هم تاسو ته نه ښکاري او ښکته لیکل هغه هم نه ښکاري. اوکې نیکسٹ که زه راشم دلته زه اوس بل پیج راولم. اوکې یو ما یو کمپلیټ بل پیج راوسته نو بر او ښکته پیجونه ماته نه ښکاري. یا دا تاسو ملټیپل پیج کول غواړئ یعنی ډېر پیجونه داسې کول غواړئ نو هغه هم تاسو دلته نه ملټیپل پیج نه کولی شئ. اوکې نیکسٹ بیا موږ سره راځي پیج ویډ. اوکې یعنی دا پیج کمپلیټ دی ماته داسې شو شي. اوکې په خپل ډسپلی باندې چې زه کمپلیټ A to Z خپل ریډینګ په اسانۍ سره کولی شم. نیکسٹ بیا موږ سره راځي وینډو آپشن چې کوم دی یعنی تاسو د کومه ډسپلی ښکاري دا تاسو کوم فارم کې کتل غواړئ. اوکې یعنی ما سره اوس دا یو وینډو اوپن شو ده. اوکې د ایم ایس ورډ یو وینډو اوپن شو ده. نیکسٹ که تاسو وایئ چې ما سره د یو بله وینډو هم د ایم ایس ورډ اوپن شي نو تاسو به نیو وینډو باندې کلیک کړئ. چې څنګه تاسو په نیو وینډو کلیک کړئ تاسو سره دلته کې ښکاري ډاکومنټ 1 2 دا سمپل پیله 1 زه راځم دلته تاسو ته ښایم. اوکې سمپل که تاسو دلته وګورئ دا 1 دی اینډ دا 1 2 دی یعنی تاسو سره دا نیکسٹ چې کومه دویمه وینډو ده هغه اوپن شو ده دا زه دوباره ختموم. اوکې ما ختم کړه د هغې نه بعد زه راځم نیو وینډو 2 ځل اوپن کوم. یو ځل مې اوپن کړه د هغې نه بعد زه راځم ویو ټیب ته اګین اینډ 2 ځل مې اوپن کړه نو تاسو ته دلته کې ټایټل کې ښکاري. اوکې 1 3 یعنی تاسو سره 3 وینډوګانې اوپن شو دي. دلته هم تاسو ته زه شو کوم یعنی تاسو ته دلته هم ښکاري 1 1 1 2 اینډ 1 3 یعنی تاسو سره 3 وینډوګانې اوپن شوي. اوکې د ایم ایس ورډ. نیکسٹ موږ سره چې کوم آپشن دی ارینج آل. اوکې یعنی تاسو سمپل چې په دې کلیک کړئ اوکې تاسو سره په دا دې فارم کې ډسپلی شي. یعنی دا آپشن چې کوم دی موږ د کمپیریزن دپاره اکثر استعمالو یا تاسو د نوټس ګایډز بکس وغیره کمپیریزن کوئ نو هغه تاسو دلته نه په اسانۍ سره کولی شئ. یعنی تاسو به 2-3 چې کوم ستاسو نوټس وغیره تاسو به هغه اوپن کړئ او تاسو د هغې د کشان بیا کمپیریزن کولی شئ. اوکې لایک سمپل دلته هم زه کمپیوټر راولم دلته هم کمپیوټر. اوکې دلته هم زه کمپیوټر راولم په دې دغه باندې کمپلیټ. اوکې ما کمپیوټر راوسته او دلته هم زه کمپیوټر راولم تاسو ته شو کوم سمپل. اوکې لایک که تاسو د کشان کمپیریزن کول غواړئ چې دلته کمپیوټر څه ډیفینیشن دی دلته څه ډیفینیشن دی او دلته نو تاسو دلته نه کمپیریزن وغیره کولی شئ په اسانۍ سره. اوکې نیکسٹ بیا موږ سره راځي سپلیټ کول یعنی تاسو یو پیج وغیره سپلیټ کول غواړئ دا هم د کمپیریزن دپاره راځي. اوکې نو تاسو دلته نه کولی شئ سمپل تاسو به هلته کې خپل ماوس کرسر بوځئ یعنی هلته به کلیک کړئ او سپلیټ باندې به کلیک کړئ. چې تاسو څنګه په سپلیټ کلیک کړئ دا به تاسو سره سپلیټ شي یعنی دا به تاسو سره یو جدا جدا پورشن کې ډیوایډ شي. اوکې نیکسٹ که دا تاسو ریموف کول غواړئ اګین به ریموف سپلیټ کوئ. اوکې نیکسٹ موږ سره راځي دا آپشن کلوز دی یعنی دې دپاره به تاسو وینډو اوپن کوئ نیو وینډو به اوپن کوئ. اوکې نیو وینډو اوپن کولو نه بعد به تاسو اګین راشي او دا به تاسو سره ویو سلایډ ټو سلایډ. اوکې یعنی سلایډ بای سلایډ چې دلته کوم ټول یوز کا کشان دی. اوکې
دلته سلاید ټو سلاید. اوکې تاسو به سمپل په دې ویو دې باندې کلیک کړئ چې تاسو څنګه دلته کلیک کړئ تاسو سره به دا ډسپلی دغه شان اوپن شي. لیکن دا چې تاسو کله سکرول ډاون یا سکرول اپ کوئ نو دا تاسو سره دواړه موف کیږي. اوکې دې کې هم تاسو ښایسته کمپیریزن کولی شئ. اوکې تاسو وایئ چې دا د ما سره یو کیږي نو هغې دپاره به تاسو اګین راشئ وینډو اوپشن ته. وینډو اوپشن ته چې راشي تاسو به سینکرونایزینګ سکرولینګ باندې کلیک کړئ. چې تاسو په دې کلیک کړئ نو تاسو اوس دا ځان له سکرول کولی شئ. اوکې دا ځان له کولی شئ او دا ځان له کولی شئ. اوکې نیکسټ که تاسو وایئ چې ریسیټ وینډو دې شي ما سره د دوباره ختمه شي نو تاسو سمپل دلته نه کولی شئ. اوکې نیکسټ آپشن چې کوم دی موږ سره سویچ وینډو راځي. یعنی سویچ وینډو هم یعنی که تاسو دلته دوه درې وینډوګانې اوپن کړې وي اوکې نو تاسو دلته کې بیا اوپن سویچ وینډو یعنی زه اوس په نیو وینډو یعنی ډاکومنټ 2 باندې هم که تاسو وایئ دا د اوپن چې زه د لاړ شم 1 ته نو تاسو دلته نه سمپل تللی شئ. تاسو سره به یعنی ډېر فارم کې وینډو اوپن وي نو تاسو دلته نه په اسانۍ سره هلته کې تللی شئ. اوکې نیکسټ آپشن موږ سره راځي میکروز. میکروز ډېر ښایسته آپشن دی او ډېر یوزفل آپشن دی. اوکې او د دې فنکشن هم ډېر ښایسته دی. دې فنکشن زه تاسو ته ښیم. اوکې سمپل تاسو به نومونه ولیکئ لایک تاسو نمبر غواړئ نومونه غواړئ څه کول غواړئ تاسو به هغه ولیکئ او که تاسو وایئ چې د دې لیکل ما ته بیا بار بار نه راځي بس زه یو ځل ولیکم زه بیا هغې نه بعد ما سره یو داسې اوپشن وي چې هغه نومونه اټومیټیکلی راځي. اوکې نو د هغې دپاره به تاسو سمپل په میکروز باندې کلیک کوئ چې تاسو څنګه کلیک کوئ. اوکې د هغې نه بعد به تاسو سره دلته کې راشي ریکارډ. اوکې یعنی تاسو به ریکارډینګ سٹارټ کړئ. تاسو څنګه ریکارډینګ سٹارټ کړئ دلته به تاسو نوم ورکړئ نوم چې تاسو څه هم ورکوئ. اوکې زه میکروز 2 ورکوم. اوکې نو ما سمپل اوکې کو چې ما څنګه اوکې کو دلته ماوس کرسر سره تاسو ته ښکاري. اوکې یعنی زموږ ریکارډینګ سٹارټ دی. دلته چې تاسو څه فنکشن هم اوس کوئ هغه به ریکارډ کیږي. اوکې لایک زه سمپل نومونه لیکم دا اکثر رجسټرز وغیره کې استعمالیږي. اوکې یعنی تاسو به ډېر فارم کې نومونه ولیکئ د هغې نه بعد به تاسو دلته راشئ. اوکې او تاسو به سټاپ ریکارډینګ باندې کلیک کړئ. دا به تاسو سره سټاپ شي او دلته چې موږ څونه کار وکړو هغه موږ سره سیو شو یعنی کاپي شو. اوکې د هغې نه بعد زه راځم نیکسټ اوس تاسو ته د فنکشن ښیم که تاسو وایئ چې دا نومونه زه اوس دلته کې دوباره لیکل غواړم یعنی دا خو زه دقه شان نشم لیکلی ځکه چې دا ما سره ډېر 200 300 400 1000 فارم کې نومونه وي دا به زه څنګه لیکم نو دلته موږ الریډي ریکارډ کړي دي دا نومونه. تاسو به دلته راشئ او ویو میکرو باندې به کلیک کوئ دا موږ سره په میکرو 2 باندې چې کوم دي سیو شوي وي دا نومونه. اوکې تاسو دلته نیم چې کوم ورکړي تاسو به هغه کلیک کوئ. د هغې نه بعد په تاسو رن باندې کلیک کوئ. تاسو څنګه په رن کلیک کوئ هغه نومونه به اټومیټیکلی تاسو سره دلته کې راشي. اوکې د هغې نه بعد موږ سره نیکسټ چې کوم اوپشن دی پراپرټیز دی یعنی د دې پیج کې څه فنکشن شو دي څونه پیجز شو دي څونه ورډز یوز شو دي. اوکې هغه ټول به موږ ته اوس دلته کې ښایي. اوکې څنګه ما پراپرټیز کلیک کړ سایز دلته پیج تاسو ته ښایي ورډ 1224 ورډ یوز شو دي. اوکې ټوټل ایډیټینګ ټایم چې کوم دی 39 منټ شو دي. اوکې ټایټل چې کوم دی ایډ ټایټل موږ ټایټل نه دی سلیکټ کړی. اوکې د هغې نه بعد ټیګز هم نه دي ورکړي کمنټس وغیره دا ټول چې د دې کوم څومره پراپرټیز دي د دې پیج یعنی د دې ډاکومنټ تاسو ته به هغه هلته کې شو کوي. اوکې که تاسو موږ سره ویو ټیب زده کړی وي نو پلیز دا چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې د نیکسټ ویډیو نوټیفیکیشن هم تاسو ته ضرور میلاو شي.